أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. پنځم سپارا سورہ نساء آیات نمبر 33 ختم. ربط د مخ کی سردا دے مخ کی آیاتونو کی اعبد اللہ دا اللہ عبادت وکئی. بیا په منس کی جملے مترزے وے وسوی لوی عبادت منز دے. یا مخ کی حالات ذکر کړو ناکار صفتونا خراب عادات ذکر کړو بخل دے کتمان دے تکبر دے ریا دا وزدا ذکر کئی چھ نور دا سی غلط صفتون دا تم خیم آغا دا چھ نشا دا او آغا دا چھ بیلمازی دا آغا دا چھ جنابت تے نو دا سی نا چھ پا دے کہ چرتا عبادت للاڑ شی نو دا دے احکامات دا تبیانے چھ دا نور پا کم غلط صفتون و حرکات تی. آیات کریمہ کے اول باس دا دے خبرے کئی چی سڑے پا نشکی نو مون زیتا و ننزدے کی گی. حافظ ابن کثیر چی دا شراب پا بارکے اول آیات پا سورہ بقرہ کی راغلے 219 وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْخَمْرِ وَالْمَيْسِرِ قُلْ فِيهِمَا إِثْمٌ كَبِيرٌ وَمَنَافِعُ لِلنَّاسِ. تپوس کے دا خلق ستانا فبارد اسکلو دا شرابو کے دا کولو دا جوارے کے او آیا دے خلقو تا پدے کے ڈلوئے نقصانو ندے پیدا پکے کم دا سکسان پدے کے قلار شو نسکوے شراب پیدا پکے نہیں جنو چلے اس کے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ فرمائل اے زمان ربا منگتا دا شراب و فبارکے کافی شافی بیان وکے مضبوط بیان وکے. نبیا دا سورہ مائدہ آیات نازل شو آیات نمبر 90 آلتا ذکر کئی یا ایوہ الذین آمنو انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فَجَتَنِبُوهُ نُزَانْتِ وَسَاتِ دَا گَنْدِ. حدیث دا ابو داود کی دی چکل دا آیات کریمنا زل شو لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا. نبی علیہ السلام اعلانو کو چپا حالت دا نشک با مانزت ننز دیکے گئی نبراز مانزتا. ابو داود نسائی ذکر کردی دی صحابی ڈوڑے کڑے وا او پاغے کے صحاب اکرام جو مشیوی دی مشہور صحابب کے علی رضی اللہ تنو عبد الرحمن من عوف رضی اللہ تنو نیو بلتے وے من بوسکو الگواڑی ڈوڑے کے چونکہ شراب دسیو لکا دے خلقو جول دا بوتل شروع کردی مصحاب خلقو سکل رہے و رواج شی آیا لکا دے پختنو دے پارا چیشو چے خود پختن دا پارا زمان پہ یقین دا شراب و نم زیاد تے دیکھو پا دے بانے زان وجنی ایس دینے خود چے پکین اب یا پا دی جمی کی خو زمان یا ملگرہ ماں تا پوس سکو مائے چے سکے وے ول اسکم منا کدا چے وے دا نبی پا دور کے پا دے خود اللہ صورتو نا رغل وے دا نبی پا دور کے نو صحابی مانزہ تا مخ کی کو چونکہ دیو شراب سکلیو نو آغا دا ماخام منزو آچی کلا منز کہو نا سورہ کافرونی وی آسورہ کافرونی دسی وی قل یا ایوہا الكافرون اعبدو ما تعبدون وانتم عابدون ما اعبد
وانا عابد ما عبدتم وانتم عابدون ما اعبد لكم دينكم ولي دين. یول اسلام نے پات کڑا یوم یول اسواڑا ون نام نے تلر کڑا لا عبد بگن عبد وی. سورت مقصد دا دے چی دے خلق تو آیا چی تاسو دا کم بوتانو دا اللہ نا علاوہ دا کم خودے عبادت کوئی منگ نکو او چی دا لامونہ تی کٹ شی نو مانا دا چی تا دا کم بوت عبادت کے نظم کو دا خودوار دیو بلسر تضاد دے متضاد الفاظ دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر ورسید نبی وچی دا خودی سی منس کر لیو منس غاسم ندے شوی حکم نازل شو لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا مانز تب نزے چپا حالت دا نشکے منز بنکے او گورا دا شراب دا بندے دل دا دسی تدریجن شو دی پا دما دما پا یو زین دی شوی اولی وردوے چی شراب پا دے کے نقصانو نا زیاد دی نوچتی منا شو ندویم پیرے ہوئے یاد ساتے اے مسلمانانو چی مانزت زینو شراب مسکے نوی چی جماعت تا سڑے زیو شراب نس کی جو چل لئیس کی زکر دا آغا خلق خود جماعت سڑے رواسی توا نو ستی پدے کے قلر شو نو چی بیاوے اے جتا نبوزان ساتے دا دینا نو ٹول تی قلر شو حتا کی او صحابی دعوت کرے دے او پا ولیمہ کی آغای شراب بوتلی پرتی دی او اعلان یو اعلان کون کے کئی چی حکم دا نبی علیہ السلام دے چی شراب حرام دی نو آغا دے اخبل بچی تاوی بچوڑیا پلند دا آغا پر کٹے بچے و دے پلندر پلارو وی پا دے درستخان باندی چی یو بوتل دا شراب پاتنی کے دیوال لے را چوا پری دے بنا او چی چا پلاس کیون آغو غزار کڑا پا درستخان پر آتو نوارا ول پا مدینہ منورہ کے دا شراب والے شورو شوئے تک خلق وڑا ہو او چی دا چاخلی تا رسیدلی ناغ تکڑا دا سی مضبوط خلق پا ایمان او دا سی مضبوط خلق پا نین مانی مین زملگرو تا اکثر مثال ورکوم زویم زمانگا پختانو تا وی چی دی چین قلار شا نو زمان یقین نرازی پا قرآنم نقلاری خو کده تا وز دیسی وی تدریجن تدریجن پا دما دما نو دی بت سنگ قلاری اول ور تا داوی تا خبری دا تور چی دا پتی دا سنگ جوڑی پا دی که خو نیم وی نی یارا وی دا خو جورشا چی وی ندا و دا چی تا پا دی لوخ که دیسی حال که نو دام زیاد وی نی نو زکا خدا خلق بیماران دی نا جوڑ دی نو دے وے دا تور چینا بارے قلار شم شین چے بشوروک نو شین چے اس کی غپائی پا کی غرزائی نو کتور دے وے دا ڈاکٹران نتا پوسو گا جب شین چی کے پای غرزائی نو دینا بل زہر نئی داڑی خطرناک شے دے یارا وے جو دا دے پایو نو بتیم قلار شو دا شین چے خدے نو کبیا ورته وے تا خبر دا چینی دا چنا جوڑے او سڑای چی جوڑے دا گنی نا آغا چی ناسی ورش کرن دا آغا حالاتو گورا چی اتسنگ ناسی نسوار غوبل جوڑی نو دے با دا دے نم قلار شی جا چینی نا با قلار شم او اسی بوی او بو خود کوم نو که پا کول که ورته وے چی دا او بو خود که دل اسکی گا نا تازه او بول نسکی قلار شکن نو دے با آخر دا دے نا قلار شی خو که پا یو دم دے ورته دیسی وی قلار شن دے نا قلاری کی دا حکم دے هر حکم دا اسلام تدریجن ناغل لے معرف الحدیث کی دا حدیث تا دے او بہترین کتاب دے معرف الحدیث اردو کی دے دری جلد کتاب دے اکثر چھ سمر مسائل پا کی معرف الحدیث کی داغی احادیث موجود نو معرف الحدیث والے ذکر کری دی نبی علیہ السلام چی یمن تا معاذ بن جبل لے گا ویتا چی یمن تا لانشی ناول بخل کو توے دی کلمہ دعوت بولور کی نو کدیو کلمہ اومنلا البوت نمانزوے او کوئی نمانلا پتے بلا باس کے او چی کل دیو منز اومنو من شورو شون الو بوتا در روجه باز که پا یو زیبا پی طول دین دیسی را قونجکه نا بیانا کئی او چی کل دیو در روجه احکامات او منل چی آو من خروجا منو نو بیا بورتا حکم در زکاة که بیا بورتا حکم در حج که دیسی پا یو زینا او سی حسنه نه مسلمان چی او تا پی طول دین دیسی بار کنو زمان پا یقین آغا بوی چی اره اوز گیر تی خده دا خطلانجا جوڑا شو
بیاغ بد دین نہ وتلے. نو قرآن کے اللہ وے چ نشے پہ حالت کے نماز تب نز اس نشہ چ توئی چھے دے نشہ د نشی تعریف سے دے سکر ویلے کی گی پا لغت کے بندے است بندولو تا او نشی تا زک سکر وی چی دا عقل بند دا عقل بند شو ختم شو. صوفیان سوری رحمہ اللہ مانا کئی اغوی نشی دے تو وی چی دے پا خپل قرآت نپوی گی جزت سویم دا حالت دا نشی دے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ وی چی عقل خراب شی شروط الصلاة زمان دا اوڑکے کتاب دا پیقے اغوائی نشہ چھتا ہوئی اغوائی نشہ دیتا ہوئی چھ دا پتلو کی چالی سیڈو نا دلاری ہوئی آغا سیٹ زی آغا سیٹ زی لکا ٹراکتا چھ خفتا ہوئی خیجا بچڑائی خیجے نو دے دس زی او دس زی تا پوچھ دا سڑے نشہیز دے او نشہیز سڑے خپل ملگرے پیجنی ہر نشہی والا خپل ملگرے خپل نر پیجنی دی جماعت تا یو پھر تبلیغان نگل کوٹے والا دلتے یہ ملگری تے وے ما دلتے وے کھسان سپا بیٹا کنو کی کینی آگا وے آو وے ما بوز زمان واسا چکار دے زمان گا ملگری دے انس خبر چی دے وچی چل کے نو دلتے سی یو تا بوتل بل تا بوتل بس چار چاپی رو کتل وے نا دانی دی آگا وے ما ڈاکا پور بوت واپس میرا واس پا دے چوک یو کس او ما دا آگا دا واسا پور پی جاندام نا چی دے پا دے سی حالاتو کی نو آگا دا غلطا چرتا ناسو نو چی دو دے سی وقت وے تزا ما خپل ملگری بیام آغا سرے پا خیر کر لے دو سار دا تبلیغینا خود تپوس نشو کو لیزے که شرمی دا خود دے بل کس نی تپوس دا چو کو وی دا زمان اندیوال ستا چی اندیوال تا چی پی جندو وی منگ آغا تور دانا یوز اسکو زا تور دانے وال نو دیو یو بل خبا نر پی جنی او پا یو بل یو قسم مینی یو دیندار سڑے چی بل دیندار بدیش نور دا خلق پا یو بل زان وی نو بیا خاص کب چرسیان اللہ او آج بختانے چوئی دا خود چرسیانو پیر دے او دا دیو آ پیر سیب چی آخو بس دا پریشتونم پاخوائی دیو زورور دا غطا بیداری ہاں چس سی پا دون پا دے خلکو کی خی یو پا کی دا سخاوت مادڑی رضیات سخیانی دا سی پا پکشتا دے خو بس دا نور کارون خنے دے بس اللہ دے پا ہر چارا ہمو کی دا قسم نشین وزگر شی شیخ خنے دے کار غلط دے چاویلی دی چی دا نشی درجی دی اول درجہ دادا چی دے پا خبرو کی گڑ وڈ کی گی قرآت کی گڑ وڈ کی گی سبل سبل سوئی دویم دا چی دے خبری کن دے بل سبل سوئی راز وی یو چا اخلی لبل سر رازی پختانا وردوائی جب ارتو پڑتو کی گی نو دا دا نشی یو حالت او دریم آخری حالت دادا چی پزمک و اسمان کی پرق نشکو دی دا بے پزان نہ پوئی چرس تا خود سوگ نشن نہ ہوئی اس کو آئیستی کت شیئے دے آئی شیئے رہو تے دے اس کو بلچی چیزوں نہ رہو تے دے ٹھارا پا کلیت شیئے دے جو دا ٹھار وکے نہ دکھا ٹھارا دا دا بے کلیت بلچی شیئے رہو خلق شراب سکی پخر پیم کئی اس دا شراب سکو چرسو تا خود سر سوگ نہ ہوئی نا او خبگانا بگی نئی دا کشر کول چی دے نو پا خپلو کشرانو نظر وکے دا ٹول چرسی اندی ٹول کنا لگے والا ٹاو دا بچرسی زمانگ تا دا خلق نیدے خبر دونا شہراؤنے چی بید اخبال علوات پا تربیتم نپوئی گی دا دل تربیت ورکا دے چرس شروع کلو نو آئیس شروع کئی نو دا گا ٹرے مرے با شروع کی نو شراب و تلاس غرزائی بیا تا دا سر منی نا او نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی آغا چیزونا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عن کل مسکرن و مفترن نبی علیہ السلام وی ار نشئی سیز دا حرام دے چی دا خراب ہے و مفتر آغا چی پتا کی سستی راولی سستی بیا نشئی جو وانا کی کنا نوابیا سستی نسواریان نتا بوسکو ہے پر روجہ کی کم شیڑیر گرانی سوک چی نسوار کے نتا روجہ نور اگران نہیں خود نسوار دا وجی نگران ہے او چی دا سار سار چی کنا دا کون روزی و چار چی پیر دیسی و گوری تب اوی دا چی تا نارانجان خوڑلی دیسی تریو پریوی خبر او سرن کی ولی نسوار بکی نشتی کنا او بیا بکی لیدا جوڑا که مڑا وی نسوار لچی چل که دا چی پخکت تنیز یه بل چی پا دی دا روجا بولی ماتی نستا عقل خواه دا بیکن نسواری تا صرف نسوار ازاد که وی پینزش پا گر از یه مسلسل روجی نیست دیل لسون نیسی خو نسوارو تا ازاد خواهشات ندی زلو خواهش تیکن مسئله پا دیزی که ورانا دا دی دا روجا غم راسه آسی جایز ندی تا بکی لیپا روجا که
سوچ کے چې دا نسوار سره څه چل کوم. یک استان کې عمر را وتلی هغه په نسوار روجن ماتی غوبل جوړ مولیان پس ټول لاون شو. نو زمونږ مولیان دې سوچ نه کوي چې لاول یو ځای ته ځین لاول خو ځان تیار کا کنه. نو داغه دا مقصد نه و چې په نسوار روجن ماتی خود دغه علاقې ہر چا ځان ته مولا وی هر څه دې سوي جوګه دا مسله راويسته اوس په پتو لګي چې دا مولیان دي کنه دي. نو دا کو ته بو ته به معلومول کناډا لوی عالم اوس پادشاه دی. دا مولیان چې دې چار چا پیر لا روزان سره کتابونه اغستی دي چې په نسوار روجه ماتیږي او پلان کړي زګه دا نشه ده. هغه ټول مولیان یې وی او سپیکر کولاو کو وی پتاوس کې به نر سړی ز معلوم کوم چې نسوار د پاره به کې څنو وي. ټول چا چا پیر یې وته کته چې نسوار د پاره به کې څنو یو یو تا گوری بل بل تا گوری آج سیر آگلی مناظر ایلا زوی مسلمانی هم او زد نبی علیہ السلام پا حدیث و عمل کم خوی پا عرض ہے کلی گئے و عرض سڑی زن مولا مولا کر لے دن اسوار نم دل پا ربی کندر آج سیر آگلی ما بسی مناظر ایلا ویدے تا شم وی شم انچی یو بل تا ہو گتل اللہ کی ویدہ خبر خو سیی دا تول لات دا دا اگل آسونی اخ کلول یہ مولیان نا ہے منا چل دن ندر زی نو لاول خدا دا چی او شے وی نو چی بیا دن مانا خودرزی زی خودرزی کنا. نو د نشی په حالت کې عبادت کول دا خطرناک شی دی. د دې وجه نه نشه خو نشه ده بلکې نبی اسلام فرمایي چې په یو سړی خوب غالبی او دې دومره د سی چې دې ټاټي وې دسی غرزيږي. نو نبی اسلام اذا نعس احدکم فی الصلاه فلیرقد کله چې یو سړی له پمانځ کې خوب ورغندې دی ودکی مونږ پری دی د مونږ دې قلاریږي ولی حتا یزبان النوم تر دې پوری چې خوب تلړ شي ځکه لا یدري لعله یستغفر فیصب نفسه ځکه دا د دا پته نه لګي چې زه ځان ته د بخنی الفاظ ویم کڅه مو ځان ته بکنزل کوي فیصب نفسه د دې وجه نه دې بیا لاړ شي او دې دې ود شي به درست را پاسي او کچا عربو کې وخت واستلې دا اکسیډنټ چې اکثر کیږي نو دا ډرور خوب نه کړي. نو چې خوب نه کړي نو دې په دې ګاډي کې ودی نو دا چې په خوا کې اوسه ناسي دی لول دی وده کیږي. د دې وجه نه ډرور اکثر د سیګوري وي فرنټ سیټ مې سونا منه آئے په اول سیټ کې به وده کیږي نه ګورې ماله به لانجې نه جوړې چې دی وده شي دا ډرور چې ته وګورې دی مو دی بیا مسله جوړه. د دې وجه نه په خوب په حالت کې به منظم نه کې مونږ پکې نه کېږي ناروا دی. دغه شان یو سړی داسې حد ته رسېدلې چې دی خالص اخري حالات دي او د لوږې نه غورځي غورځي کې خالص او یا بل طرف ته وری جیم راغلی د غر خلکو د روجه وای روجه یې موندلې روجه ځان پرې وژني نو دی اوس په دې مانځه کې د روجه اوړي او راوړي دی امام ته نه ګوري او کله ټیمپیس ته برسن کې کله ښکته چې سلام به کله ګرځي ورچه وایه لاړ شه ډوډۍ وخوره بیا راځه خدای دې غر کا. د دې وجه نه امام حنیفه رحم الله وایي چې په مانځه کې د ډوډۍ حالت اوړي راوړي نو لاول به ډوډۍ خوري وروسته به مونځ کې ډوډۍ به اول خوري. د دې وجه نه د جانماز په خوا کې چا ته ډوډۍ دغه شان چې څه شی مګ دی چې په خوا کې مونږ کې او تاو د سی خلی ذکر وکړو خو به صحیح وکړي خو زما په یقین دا سجده صحیح نه کوي ځکه دی وایي چې شی راشي او نه څه بوته ټوب کی نو لانجه به جوړي. دی وایي نه داتې لرکول غواړي دغه شان چې یو سړی د سې چې هغه له واړه بول ورغلی یا خېټه درنه دا مسله دا ورته او چې دا دونه واړه بوللی چې دی په مخ وي یاره وی دی مولوی صاحب چرته په این اتوی نه را باندې کړي زری وویل نه لاړ شه کنه او داس وکا سترګې به دې رڼا شي خو په طریقه به خایسته مونږو کی لاړ شه. د دې وجه نه دغه مونږ مکروه دی چې ځان په قصد سی کوي. قرطبی لیکلی دی اهار هغه څه چې ستا د مونږ توجه خرابای مونږ کې ګډوډ کیږي د دې وجنه دا مونږ چې دینو په دې مونږ کې کراهت ته مکروه ده. د دې وجنه د جماعت په مخ کې دیوال باندې لیکل حرام دي شامیم لیکل دي لیکل جایز نه دي ځکه خلک باغې ته ګوري چې خلک هغه ته ګوري نه بیا هر څه پړاوي. د دې وجنه په جماعت کې دا لیکل خنه دي یا د الله نمونه یا بل څه لیکي ځکه چې دا خلک مانځي کې خواغه سین کې بیا خلک پړاوي نو دغه پړاوالي خنه دي نو لیکم خامہ خالقی یا نقشې لګیا سن یا پاغه دیوال لګو یا پاغه یا پشات دیوال لګو یا بهر منډوی د منډاو سره برانډې نه پاغه ټوله نقشې لګو کنه دنه یې سره راوړي. دویمه مسله به ذکر کړي د تیمم اجلی اور پسې زه تور رسیدم ان شاء الله پاغه کوي. یا ایوه الذین آمنو اے د ایمان خواندانو اے مسلمانانو لا تقربوا الصلاه من ذکرګه زید مانځتا
لا تقربوا موضع الصلاة منز دے کے گئے زید مانز تمانا جماعت تہم مزا مسلے تہم مزا جانماز تہم مزا وان تم حال دا دے چیئی تاسو سکارا پنشکے چی پنشکے نجماعت زید مزا نشئی سڑے بس عبادتو کی اسڑی من نہ کہو چاہتے تپو سکے تے من نہ کہو نا وی اللہ نو چلا تقرب الصلاۃ مانز تہ مزے زید مانز تہ مزے نو ابل ورتے وے رست وے وان تم سکارا چھ پنا شک یی نا غوی اللہ دی پاول جز دا عمل کول توفیق را کی دی رست صبر کا گو رست بیا گور خو پاول جز عمل پکار دے نا وان تم چی تا سو سکارا پنا شک حتا تر دے پورے تا لمو چی تا سو پوئے گئے مخکد مانزنا ما باغ سبانے تقولونا چتا سوائے منتلانے ولاڑ پخپلو خبر پوئے گے پخپلو حرکات و سکنات پوئے گے نو علو مانز تو ودرے گا ما تا حتا تعلمو ما تقولونا قبل الصلاة اللہ ما علوسی روحلمانی ہوئی دا مانز نمخ کے پوئے گے پوچی دا منز تو زو اس ودرے گے نو علو بو ودرے گے چی نو پوئے گے نقلارے گا دویم لا تقرب الصلاة تا منز دیکھے گئے مانزتا پسالت کے والا جنوبن او نپالت دا جنابت کے با مانز زیتن زی حالت دا جنابت دا تراغے نو مانزتا بننز دیکھے گئے نو مسلے تا بننز دیکھے گئے نو جانماز تا بننزے بیزتی دا کنا بیادے بیدہ ناروا دی الا عابری سبیلن اس حالات ذکر گئی ہاں مگر چتلن کے دلارے سمت لب پا جماعت کے دن نئی سے روزے لطلئی نو یا پا جماعت کے پا اعتکاب کے ناستے یا جماعت تر آغلے آسے ادشوے اجو دا خبر ہے جماعت کی منز آرام دے دا خوب حرام دے جماعت کے باس ادکی گی نا ہوں چھ ضرورت دی یا تبلیغیان دی یا مسافر دے یا اعتکاب جدا خبر دا زمان کو ٹول جماعتوں اکثر پا اوڑی کے پا جماعت کے دمانتے زینے ٹول ادکی لاٹے گندے بازاروں دا جماعتوں نہ گورے سڑے بے کزان لے بے دا مانزے سے گورے چھو بود پکم زکیو کم اللہ عابر سبین المگرتن کے دلارے ستا بار تتلل لی اوزا بیا وطل ایشی زکا دا تلل ستا دا حالت پا جماعت کے دا جنابت راغل لین وستی وطیش اوزے با حتی تر دے پورے منز دیکے گے تغتا سیلو چتاسو قدرت پا غسل لرائی زکا جب جماعت کے خودن نخلا غسل لگئی نو حتی در دے پورے تغت سیلو چی قدرت دا غسل لرے غسل کولے شے غسل نشی کولے نو وسط وجہ خی تیمو ہوا گر بار تبوزے نو بیا بلار چی نو غسل بوکے نو تیمم بووے نو بیا آلو جماعت ترازا او دا جماعت نمزان اوباس دا جنابت پا حالت کے طول اورس کسڑے تیر کی نو روجم کی غورا ندا کار غلط تے زکر سار من لار ماس پخین لار مازگل لار ماخام لار ماس خودان خوشی دا سیال لے نا خوطول ورز دا سیاسی لار نور پا جنابت پا حالت کی حروجہ کی گی لیکن دا خبر اٹک ندا زکر پا جنوب سڑی باندے چی بیوز ردے دے سی پا جنابت کی نو دا اللہ عذابو نا پیوری گی لعنت دا اللہ پیوری گی نو چی سڑے چو بس پرنٹے پا لعنت کی اپدی کی منوم شی نو چی ندا بچائی دا ندا بکار دے وجنہ جادو چیز دکے سحر چیز دکے چلویخ ورز یا پا جنابت کیوں سی دا غدون خطرناک شئر او دویم آغا پا زان دا لازمہ کری چی جادو سحر آغا سڑے از دکولے شی چی دا جہنم ور پا زان حلال گنی چی او جہنم تا بزم نو آلو ورد جادو خی دا دو کارنو پاغی دریم دا سی کار پا که چی باز جادو دیر خطرناکی نو آپ مقبرہ کیز دکے نو مقبرہ نا دا قبر نمڈے رو باسی نو دا غمڑی سر دینا سی نو سمانتر پاگے پخے سو خواسی دا سی چی سا خپل وزیفے پخے جدا خبری دا نا مڑے راو باسی دا قبر نا کل لمبائی کل ورتوالانی کل دا غی اولاس یا اخپائی نیولی پاگے بان خپل مانتر جانتر پخے نو چی دسی حالی پرادے مڑے و دا قبر نا تر راو باسی او تخپل جادو تا اخدے دا جادو سر غرکا نو جادو اس دا گئی وسوے وائن کن تم کچرے تاسو مرزا بیماران دا سے بیمارے چوبن شی استعمال والے آیات پورا کم نو کٹیمو نو بیا پتیمون باسکو کنو سباب لدو انشاءاللہ باسکو او علا سپرین یاروانے پا سپر باندے دعا او جا آہدون
یا راشی او قسمن کم ستا سنا من الغایت لوی بولوتا لوی بولی وی واڑا بولی ذکر نکڑا زکا دا لوی بولو سر واڑا بول عموما نی خود وڑو سر لوی نی پرق دے پکی من الغایت لوی بولوتا او لامستم النساء یا تاسو صحبت و کئیو زیشید زنانو سرا فلم تجدو تاسو نمومی ما ان ابولرا او ابدا سوی چن ممی قادر پی نئے کافی نئے فتیممو سعیدا طیبا تیمو موی پا خورو پاکو باندے نو فام سحور تیمم چل خی نو اوم گیلا سنا بی وجوہ کم پا مخونو باندے و ایدی کم پلا سنو بشک اللہ کان دے عفو و ناپ کون کے د خطا گانو غپورا بخون کے د غٹو گناونو تیمم پا لغت کے قصد توی قاب سواد دل قصد مضبوط ارادے توی اتیممو ہی القصد فا اصطلاح کی تیمم وی القصد الی السعید الطیب للتطہیر علی وجہ مخصوص قصد کول دا آغا پاکو خورو دا پار دا پاکو علی چیز پا دے تیمم پا دے خورو باندے نیت دے دائی چیز پاک شم ہدایے شرح دا نقائے اولنے جل سب 24 کی دا تعریف لکلے دے دویما خبرہ دا تیمم دا پارا دا نیت پس پکرو کی خلقو میں نیت نوائی توانا تیمم غوائی دا دے دا سر ثبوت نشتی چی نوائی توانا تیمم علی رب الحادث و استباد نسوالاتی چی شیدہ چاوی لی چکی دی حدیثو کی دی پا قرآن کی دی پا چکی دی غل چا جوڑ کر لی دا سر دا تیمم نیت نشتی نیت صرف دا زڑی ارادی تو ہوئی نور الیزا ذکر کرلی انیتو ہی عقد القلب قصدن نیت سے توی دا زڑا ارادا بس نو خلق تیمم نوی ولی نوی یاروی دا نیت پت سوکے خودونا گران دے چی نوی توانا تیمم علی رفع الحدثی و استباعت سوالات ویلی چای دی پت سکی دی ثبوتی و خیر چی ادازان غل جوڑ کرلی تبدا جوڑے جنازہ خلق نکی ولی جنازہ نکی ما تدان رازی نوی توانا تیمم دا ما نوای تو ان ود دی علی الله تعالی دبط سکی دی چا ذکر کړی ثبوت نشته در سره غل د زره چا جوړ کړی ما کو په کې ودره ک الله اکبر دا به در سره شته نه حدیثو کې نشته په قاول دی ذکر کړی کتابونه خلق رساله جوړ کې پای کې ولي کې نور په حدیثو کې نشته حدیثو کې صرف د دی الله اکبر وای بس نو خلق ته جنازه ګران هر شی موږ خپل خلق ته ګران کړل الک آسان ته وغه چودري زړه سره نیت کول دویمه خبره تیموم د دې امت خصوصیت ده په پوخانو امتونو کې تیموم نو نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي حذیفه رضی الله تعالی روایت ذکر کړی امام مسلم رحمه الله نبی صلی الله علیه وسلم فضلنا علی الناس بثلاث زمنګ له غره والے الله په دریو چیزونو را کړی دی یو جعلت صفوفنا كصفوف الملائکه زمنګ صفونه چې دي د پرشتو په شان صفونه دي مونږ چې مانځ ته صفونه جوړو نو دسی با پرشتو صفون جوڑول دا جیاد دا پارا دویم و جعلت لن الارض کلها مسجدا گرزول شوی دا زمان دا پارا زمکا هر از مکا جماعت چی پار زیکی منز کی گواد رے گا دا پخانو منز بغیر دا جماعت نو بل زیر نکی دا زمان من پار زیکی گا پاک او ناپاک زیر پکی گورا نور کی گی زائر دا زمکا چی پاکی او دریم و جعلت تر و جعلت تربتها لنا تهورا زمنگ دا پارا گر زولے شوی دا دا خاورم پاکا اذا لم نجد الما کل چوبنے نو تیمون پی ہوا تیمون ہوا کنے طریقہ را تیمون مجدہ کا نو دا دا دی امت دا پارا دا گر زولے شوی دے احسان دے بخاری اولنے جل سپا 48 کی دی مسلم اولنے جل سپا 240 کی دی شروع دا دی تیمون چی شوی دا خصوصیت دا حضرت عائشی رضی اللہ تنہا دے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام سر پر سفر تلے وا او آغے دا خپل خور نا امیل وڑے وا ہار دا حضرت اسمانا ہار ورک شو شپا دا نبی علیہ السلام بکر صدیق طول صحابہ ناست منزم نا وقت کی آغوی زمانا ہار ورک شو دے زنزم دا اپرا دے دے زمام نا دے اللہ او دا حضرت عائشہ پر زانگون باندے نبی علیہ السلام بودے دے نو بکر صدیق خوب لارو ناغر آگئے خالق لارو با بکر صدیق پسے ویستا دلور دا وجہ نمگ ناسیو او بنیش دلتے چلکو من زو چرتا منز بوکو آگر آگئے نو دائی پا دی تشکلی سیو والا
نو دا نړه قیده ده چې نبی اسلام ویخیږي خو پلار یې ورته ورته ویلی نشو. او اگر صدیق ورته بد بد ګوري ستا د وجې نه وي دا خلک پاتې شو عذاب به هم پتا بس شورو یې وکړ. په دې خبرو اترو کې د حضرت عائشه سترګو نه اوښکې هم شورو شوې خپه هم شوه. نبی اسلام پاس وی ولې چل لی وی جی اوبه نشتې اوبه شي کنه کینه اوبه نشتې څه چلو شو. نبی صلاۃ وسلام اڑخ مبارک دسه شو حضرت عائشہ وای زما سپای بو سلو کی آیات د تیمم نازل شو اوبن تیمم وای کن صحابی چغه کړه وی اے آل یا آل ابا بکر اے آل واد د ابو بکر نو یو صفاتو نه دی چې مونږ وکو کن نو وی مونږ غوبل جوړ کو حکم د تیمم راغی د حضرت عائشہ د وجنه یو ګر صدیق وای مقاریګه تیمم شروع شو. دا خصوصیت د حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ تیمم پرایز تیمم پڅ کیږي پڅن کی تیمم څه طریقه ده. نو ان شاء الله کوشش وکاو چټول یاد شي. الله دې سي عمل کول توفیق نصیب کړي.